ژوند او زده کړه. دا بادي غږ دی. بادي غږ خبرونه درنو اوریدونکو السلام علیکم. هغه ځوانان چې د سګرټو او نسوارو په عمل روږدي کیږي، دوی او کورنۍ له کومو ستونزو سره مخامخ کیږي؟ ام پیسو تاوان ده، ام دی صحت تاوان ده، دی دوړو تاوان ده. یعنی په دې ولس کې منګه وشرمول په حساب. په سګرټو او نسوارو د ځوانانو روږدي کېدل کومې لتونه لري؟ د کورنۍ غړي او ملګري څنګه کولای شي چې په نسوارو او سګرټو د ځوانانو د روږدي کېدو مخنیوي وکړي؟ د آبادۍ غږ د دې اونۍ خپرونه دغه پوښتنې ځوابوي چې زه سمیره حلیمزه درته وړاندې کوم. سګرټ او نسوار د تنباکو له وچو پاڼو څخه جوړیږي. په تنباکو کې نیکوتین او نور زهري مواد شتون لري چې ځینې خلک ترې خبر نه دي. په ځینو هیوادونو کې تر 18 کلونو کم عمر ځوانانو باندې د نسوارو او سګرټو پلورل قانوني منع دي، چې دغه قانون د ځوانانو د ښه روغتیا لپاره وضع شوی دی. خو په افغانستان کې په هره کوڅه او سړک له قانوني ممانعت پرته د سګرټو او نسوارو پیر او پلورل کیږي. سګرټ او نسوار د دخانیاتو په ډله کې راځي. ځینې ځوانان فکر نه کوي چې دوی معتاد دي. سګرټ او نسوار په ناروغیو بل خصوص په سرطان د اخته کېدو خطر لري. دا چې نورو کوم ستونزې له ځانه سره لري له خلکو به یې واورو. محمد اکبر د لوګر د ولایت د مادغې ولسوالۍ اوسیدونکی. زه نسوار عمل لرم. مونږ دغه ضرر کړی چې له غاښونه یې خلاص کړي یو، له سترګو نه یې خلاص کړي یو، ضعیفه شوي یو، خوله مرداره یې بوی کوي. هم پیسو تاوان ده، هم د صحت تاوان ده، د دواړو تاوان ده. زمونږ یو ماما ده، د هغې مور ډېره زړه ده، ډېر ځورېدلې. یعنی حتی د مونږ مور شخصا مونږ خپله دغه ماما باندې یعنی ډېر مصرفونه هم کړي، هیڅ نتیجه ورنه کړه. یعنی اقتصادي بس وګورې، خپل حالات یې وګورې. یعنی په دې ولس کې مونږ وشرمول په حساب پوړډای له پیسې مسینه مجبورې سي او خلا به وکړه. دا د نسوار نه لاغه نه تر وسه د سیساوس محتاط سو. کوم ځوانان چې د سګرټو او نسوارو په عمل روږدي شوي وي، اړ دي چې د پیر لپاره یو اندازه پیسې مصرف کړي. دا په حقیقت کې بې‌ځایه مصرف او اقتصادي ضرر دی. له بل اړخه د سګرټو او نسوارو عمل کول د وخت په تیریدو سره د نورو سترو نوشو سبب کېدای شي چې کرار کرار د عملي کېدو له امله ځوانان په کورنۍ، خپلوانو او ټولنه کې خپل قدر او احترام له لاسه ورکوي. اوس راځئ په دې وپوهیږو چې په نسوارو او سګرټو د ځوانانو د روږدي کېدو علتونه کوم دي. اصلا هغوی خپله نه پوهېږي. ډېرې کسان دي دا نوې ځواني جوش کې سراسي، یعنی دا سګرټ دا عمل داسې بولي تشکوي چې زه په دغه عمل ډېر ښه ښکارم. علت خو یې دا شی دی چې زیاتره بې توجهي د فامیل نه ده. که چیرې موږ د ماشومتوب نه یې وړکې ته رانمایي درسته وکړو، د عمل په حساب مانه چې سګرټ زویا ستا صحت ته نقص کوي، تا ته ضرر لري، نو کیدلی شي هغه د وړکتوب خبرې هېڅ وخت وی د یاده نه وځي. زامن یې نو چې پلار نه تقلید کوي وخت چې ځامن په محیط کې په کور کې ژوند کې یادمن چې پلار هغه کار کوي، ځامن یې مغې ته ګوري هم هغه کار اجرا کوي. ولاسې مسافري ژوند و کارخانو کې هم کار کوو، یا هوټل کې همغه هوټل کې ټول نسواره شو. مونږ ویلې زه ګټه لري، عمر هم کم و نه پوهېدلو چې ګټه ده که تاوان. اوس چې پوه شو چې تاوان یې ده، اوس کوشش کوو دام پرېږدو. ځینې کسان په دې باور دي چې غم او قهر له روږدي کسانو سره لاسته ولاړه او د کورنیو نه پاملرنه د دې سبب کیږي چې ځوانان د سګرټو او نسوارو په عمل اخته شي. ارواپو ظاهر شمس د خلکو د خبرو د تاییدولو تر څنګ ځینو نورو علتونو ته هم اشاره کوي. هغه کسان چې له ماشومتوب نه نوې ځواني ته رسیږي، د طبیعي حالتونه داسې یو رقم دی چې دوی غواړي چې هر شی امتحان کړي. بله موضوع دا دی چې که چیرې په کورنۍ کې پلار، مور یا نور دوستان سګرټ څکوي یا نسوار اچي، زمینه ورته برابره ده چې دوی هم لږه استفاده وکړي. خصوصا په کورنۍ کې ډیر خلک داسې شته چې خپل زوی ته وایي چې بچه یو سګرټ ماته راوړه، نو زمینه ورته برابرېږي. هغه تر څه چې خپل پلار ته رسیږي ښه سګرټ څکوي او ورځ په ورځ هغه په خپله معتادېږي. دریمه زمینه دا دی چې که چیرې په کورنۍ کې محبت نه وي، خوشونتو نه وي، دغه واسه ماشومان اکثرا له خپل کوره بیزاره وي، بیا نو سګرټ او نسوار او دغه شانه ته دوی پناه وړي. نو او بل موضوع هم دا دی چې اکثرا چې د نوې ځواني ته رسیږي دوی مقلدین وي، ډېر تقلید کوي د لویانو نه، بل هم زور سره چې دوی سګرټ څکوي، نسوار څکوي، دوی سره انډیوالي کوي.
مکتب ته ځي یا په نورو کارو کې ورسره انډیوالي، نو دغه زمینه ورته برابر وي چې د دوی همزول او دوستان نو سره دی مل شي او دوی سره یو ځای سګرټ وسکي یا نسوار وسکي. درنو اوریدونکو، د آبادی غږ د دېونې خبرونه مو په سګریټو او نسوارو د ځوانانو اخته کې دوه ځانګړې شوې ده. که زموږ د تعلیمي خبرونه په اړه وړاندیزونه یا نظرونه لرئ، نو زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمېره شریک کړئ: 0240-1501. د کورنیو نه پاملرنه، عملی ملګرو سره ناسته ولاړه او ځینې نور مسایل د دې سبب کیږي چې ځینې ځوانان د سګریټو او نسوارو په عمل اخته عادت شي. چې ځینې ځوانان د وخت په تېرېدو سره سترو نشو ته مخه کوي. د ځوانانو دا عمل د دې سبب کیږي چې دغه ځوانان په ټولنه او کورنۍ کې مقام، عزت او ځای ونه لري. اوس راځئ دې ته چې کورنۍ او دوستان څنګه کولی شي چې په سګرټو او نسوارو د ځوانانو د روږدي کېدو مخنیوی وکړي. نعمت الله، د کابل ولایت د موسی ولسوالۍ د عربانو د کلي اوسېدونکی. د اختر کې ما د ځان کړی اوله کراسه چایم تیار ده. کله چې زه لاړم ټول هم سمپیان ناست ول. زه هم دې څنګ کې کېناستم، ما ته یې راکړی وخت راپاراکې وه. ما ورته ویل مازیه نسم وهی، نو ټوله ما باندې انتقاد وکړه چې ولې نه وهې. ما ورته ویل مازه زور نه لرم، ما زه خپله ورزشکار یم، اوس که زه یو سګرټ ووهم وخت مې لس دقیقې منډه کوای سو، که د سګرټ ووهم شاید 15 دقیقې منډه نسم کوی. د نجیبه صافی ما د کاپیسا ولایت نظر خو مې دا ورته ورکړی چې ګوره زوی، هغه څوک چې سګرټ او نسوار کوي، اول خو هغوی صحت ته ډېر ضرر کوي. په لاره تللی ما دا د سګرټو فلټرونه مخته د وړو اتمان راځي جګوي چې دا څه شی دی. بیا ما مرته هم دغلته رانمایي کړي زوی، د هغه خلک دي چې دا بیچارهګانو ته صحیح رانمایي نه ده شوی چې دا اخلي او د سګرټو عمل نه استفاده کوي. کوشش وکړئ چې تاسې په زندګۍ کې ښه دوستان ولرئ. هغه څوک چې داسې بې ځایه عمل کوي، یا څو دفعې تا ورته ویلي زوی دغه عمل نقص کوي مې کوه، او هغه نه دی اصلاح شوی، هغې سره اصلا نیز ګرځمه. اول ورته ویم زوی ګوره، دا هېڅ ښه کار نه دی، ډېر په یو محبت مانی خپل خاوند مې ما عمل خوشی کړی دی. د خاطره چې د ماشوم آیندې ته کوم ضرر ونه کړي، خپل د پلار نه تقلید ونه کړي، نو ډېر کوشش مې وکړ تر څو چې ماشومان پوهېږي یا غټېږي نو وګوري چې پلار مې څه عمل نه لري. ډېر خوشحاله هم دی چې والا یوازینی نفر چې ما ته په ژوند کې رانمایي وکړه او ډېر یو غټ هغه نه اخلاص کړم، ته یې زما جون ستا اوسېږم چې نه مې اولاد اوس لري نه زی لرم. نوم مې مختار ده، د ولسوالۍ چراسیه یم. زه کور کې درې زمن مې دي. دما وظیفه خو دشي دي ک خپل زمونه باندې تحصیل وکم، درس وی، بل په فشار را نه وړم، جګرخونی بینه ک و د کور پغی باندې ک فشار را ول، هغه دیږي زره د کور توریږي، هغه مجبور دي ک دغه خلک سره لارتي یا ور یملی سک بیا ګمړی ک څه فائدہ کولم. دغه سګریټ نه نسوار نه کرا کرا چاسته را دي، چاس نه پودر را دي، پودر نه تریاک را دي. خو مونږ ورته وایو ک نه زویا، تاسو به د خپل آینده وګوري، تاسو به د خپل درس او تعلیم وکوي. زه خپل عملی دي نسواره ما غاخونه ورته خیم ک ګوره یو غاخ نه لرم، خو دومره توانم نه لرم ک منګه یو ساختگی غاخ کیدو. لمانه براتونی سي ک او چته خزه کی لغه کور نه پختنه کی لغه کیلنه ک غو درته وای ک دا یو موتات چلای دی، نو منګه دي خپل زمونه تم دغه شیان ورته خیو ک نسوار وکي لغه خونه مال میږي ک عملو کی خله نه بویزي. د دکان می کی جوړ کلی له دله پاره ک د زمون می دلته باسیای سبوی خو دي مکتب ته دغه بیا کینوم دکان ته زی خپل زم پټی ته هغه د دیما اداري لاندې ده. یو شمیر والدین د دې لپاره چې د کورنۍ ځوانانی په سګریټو او نسوارو ډوګ دی نشي، مختلفې بوختیاوې ورته برابرې کړې وي، لکه کتاب لوستل، کار کول، ورزش کول، او یا په یاد عمل د روغ دي شو ملګرو څخه لري ساتل. تر یوه حده توانېدلې وو چې په سګریټو او نسوارو باندې د خپلو اولادونو د روغدي کېدو څخه مخنیوی وکړي. دیني عالم عبدالصمد یوسفی د اسلام له نظره د دخانیاتو د ممنوعیت په اړه داسې وایي: په اسلام کې دا مسلمه قاعده ده چې دا موږ ته پیغمبر علیه السلام په خپل لارښوونو کې موږ ته دا کړی چې لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. په اسلام کې نه ځان ته ضرر رسول روا دي او نه بل چا ته ضرر رسول دي. استعمال د سیګریټ او نسوار دا خو ضرر دی. هیڅوک او هیڅ عاقل دا خبره نه کوي چې په دې کې منافع شته، د ګټه شته. استعمال د دې شیونو په تدریج ځان په هلاکت کې واقع کول دي. او قران موږ ته دا وایي: ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه، په خپل لاسونه ځان په هلاکت کې مواقع کوي. همدارنګ الله فرمایي چې ولا تقتلوا انفسكم، تاسو ځان مو وژنئ، ان الله كان بكم رحيما، خدای په تاسو باندې مهربان ده. په اسلام کې دا قاعده ده چې هر هغه شی چې هغه نشه راوړي یا د انسان بدن سست کی، هغه د اسلام نظر حرام ده.
په حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمای کل مسکرین و مفترن حرامون، هر هغه شی چې انسان پی نشه شي یا د انسان بدن سست شي نو دا د اسلام نظر حرام ده. ټول د قران او سنت نصوص ته موږ دقت کو، موږ ته دا خی چې استعمال دي نسوار سیګریټ دا د مخدرات لاندې راځي او د اسلام نظر دا منع ده. دا چې کورنۍ د کورنۍ غړي او نور دوستان په سیګریټو او نسوارو د ځوانانو د رودي کېدو څخه څه ډول ممانعت کولای شي، لا ارواپو ظاهر شم څخه به واورو. اصلي خبره دا ده چې د انسان قاطع اعظم کولای شي چې د همیش لپاره دی ځان د سیګریټو د نسوارو د ټولو نه خلاص کړي، نه احتیاط ورته راتلی شي نه بل شي. که چیرې زموږ کورنۍ دوستان دوی اخته دي په دغه شان کې، هغوی ته ووایو ورچې ستا دغه کار عامل دی ده چې د زموږ ټول ماشومان په د سیګریټ اخته شي، په نسوارو کې اخته شي، نو باید موږ په خپله له کوره څخه د کار له منځه ویسو. او هیڅکله مور پلرونه او نور دوستان استادان باید خپل ماشومان او شاګردانو ته د سیګریټ د نسوارو پسې پیسې ورنکړي چې دوی ورته سیګریټ راوړي یا نسوار راوړي، نو دوی ته زمینه برابرېږي په لارو کې د سیګریټ هم استفاده کوي د نسوار نه استفاده کوي. د اکثرو مشکلاتو لپاره ورزش ډېر یو ښه کار دی. باید چې د نورو خپلو همزولو سره چې دوی په دغو موضوعاتو کې اخته دي هغوی ته بېخي نه ورځي. ښه خبره دا ده چې باید په کورنۍ کې خواشینۍ او خشونتونه هیڅکله ترسره نشي تر څو زموږ ماشومان او ځوانان له کوره بیزار نه وي. نو دغه د دوی ښه لاره ده چې دوی سالم او روغ پاتې شي. د ډیرو پان سیګریټ او نسوار کول ښه عمل نه دی، حتی ځینې روږدي شوي کسان هم ورته نظر لري. یو شمېر بیا په دې اندي چې ځوانه د ځوانۍ یوه خاصه مرحله لري، که په دغه مرحله کې په نسوارو او سیګریټو اخته شي نو دا عملې په پوډر او هیروینو د اخته کېدو سبب کېدای شي. کوم ځوانان چې په پیل کې په سیګریټو او نسوارو عادت شوي وو نور مختلف عادتونه یې تجربه کړي وو، پښیمانه شوي وو ځکه په ټولنه کې یې خپل وقار، عزت او قدر له لاسه ورکړی وو. یو شمېر کورنیو په سیګریټو او نسوارو د روږدي کېدو د مخنیوي لپاره یې خپل اولادونه د عملي کسانو سره ناسته ولاړه ونه کړي. په لومړی قدم کې یې ورته بوختیاوې پیدا کړې وې، لکه درس، مکتب او له دوستانو یې څارنه کړې وه. همدا ډول ځینو ځوانانو د سیګریټي او نسواري ځوانانو سره له ناستې ولاړې ډډه کړې وه. درنو اوریدونکو، دغه خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې زموږ همکار میرقا اعتبار جوړه کړې وه. که زموږ د او نورو ټولې تعلیمي خبرونې لوستل او اوریدل غواړئ، زموږ انټرنیټي پانې ته جلا ټکی افتور شئ.